عنه شارب الخمر. رسول الله وایي چې د شرابیانو سره مه کینئ، د ناروغي پوښتنه یې مه کوئ چې کله ناروغه شي، جنازې ته یې مه ورځئ. د قیامت په ورځ به د حساب میدان ته په دې ډول راشي چې مخ به تور وي، ژبه به تر سینې پورې زړیږي او لاړې به بهیږي. شرابي ژبه به په سینې پرته وي او لاړې به بهیږي، او څوک چې ویني پیژني چې دا شرابي ده چې دی په دنیا کې شراب کړي دي. الله رب العزت دې په موږ باندې رحم وکړي. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د چا په سینه کې چې د قرآن کریم یو آیت وي او دی شراب وسکي، د چا په سینه کې چې یو آیت د قرآن کریم وي او هغه شراب وسکي، د قیامت په ورځ به د قرآن کریم د دې آیت هر حرف الله رب العزت ته په ډېر ډول دا راولي چې د تندي د ویښتانو څخه به یې نیولی وي او جګړه به ورسره کوي. د قیامت په ورځ چې د چا قرآن کریم سره جګړه وي، هغه لپاره د ویل سخت عذاب دی، یعنی هغه لپاره د جهنم عذاب دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي څوک چې شراب وسکي او د هغه په زړه کې یو آیت د قرآن کریم وي، د قیامت په ورځ به د الله رب العزت په حضور کې د دې آیت هر یو حرف دا انسان د تندي نه نیولی او د الله حضور ته به راکاږي او قرآن به دې سره جګړه کوي. چا سره چې قرآن جګړه وکړي د هغه حال به څه وي؟ د هغه ځای جهنم دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم هم فرمایي هغه قوم چې په دنیا کې د نشې لپاره سره راغونډیږي، یا شراب څکي، یا تریاکو هیروینو پوډر وهي، یا چرس وهي، الله رب العزت به هغوی په جهنم کې سره راغونډ کړي. خو په دنیا کې د نشو لپاره راټول شوي دي، خو دوی به الله رب العزت په جهنم کې سره راغونډ کړي. یو به په بل باندې ملامتي کوي او یو به بل د ملامتي هم مني چې ای فلانکیه الله رب العزت دې تا تباه کړي، تا زه دلته راوستلم. هر یو به په بل باندې پړه اچوي. نه ځوانانو ورونو، د دنیا ژوند ډیر محدود دی، ډیر لنډ دی. دا فاسد اعمال، دا فاسد اخلاق، که هغه چرس دی، که هغه تریاک دی، که هغه پوډر دی یا شراب دی، د الله نه ویریږئ، پرېږدئ. د الله نه ویریږئ، دا پرېږدئ. الله ته به یو ورځ ورځئ. نن که په دنیا کې د نشو لپاره راټولېږئ، رسول الله وایي چې په آخرت کې به الله دا نشیان ټول په دوزخ کې سره راغونډ او یو ځای کړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم په بل حدیث کې فرمایي څوک چې په دنیا کې زهر څکي، ډېر داسې ورونه او خویندې دي چې هغوی ځان په زهرو باندې وجني، په آخرت کې به الله رب العزت د تورو مارانو زهر په دیو باندې وڅکي. کله چې هغه زهر دوی خولې ته پورته کوي، د څکلو څخه به مخکې د زهرو د تیزوالي له وجې نه د دوی د مخ غوښې به په هغه لوښي او کاسه کې راتویې شي، او کله چې وڅکي د بدن غوښې او پوستکي به یې ترې تویې شي. دوزخیانو ته به په دې ډول باندې هم لا تکلیف رسول کیږي. د شرابو جوړونکی، د شرابو وړونکی، چاته یې چې وړی او د دې پیسو خوړونکی او تجارت کوونکی دا ټول په ګناه کې سره شریک دي. دوی به دا نه چې زه یې خرڅوم خو کمی نه د الله د عذاب نه به خلاص یم، نه اصلي لامل یې دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الله رب العزت د شرابي لمونځ، د شرابي روژه، د شرابي حج نه قبلوي تر څو چې توبه ایستلې نه وي، او که د توبې څخه وړاندې مړ شو، الله رب العزت باندې دا حق دی چې د شرابو د هر ګوټ په بدل کې د دوزخ نوونه او زوی په دې باندې وسکي. رسول الله ویلی دی کل سکر حرام، ټول نشهیي توکي حرام دي، که هغه چرس وي، که هغه تریاک وي، که هغه پوډر وي، که هغه هر څه وي. شرابي چې کله په پلسرات باندې تیریږي، د عذاب ملایکې به خبال نهر ته واچوي. د هرې کاسې د شرابو په بدل کې چې په دنیا کې څکلي دي، د خبال د نهر شراب به هغه ته ورکړی شي. که د خبال د نهر شراب د دنیا په اسمان واچول شي، د هغه د ګرموالي څخه به اسمان اور واخلي. نو ولې د الله نه ویریږئ؟ ولې د الله ویرې ته په خپل زړه کې ځای نه ورکوئ؟ په دې بدو او فاسدو اعمالو باندې اخته یئ. الله دې په موږ باندې رحم وکړي. قدرمنو اوریدونکو، د خپرونې په دې وخت کې راځو دمې ته.
د مینه وروسته زموږ خپرونه دوام لري. په دې هیله چې تاسو هم زموږ ملتیا وکړئ. حالت له دنیا لاړو، د بوتانو عبادت له دنیا لاړو، د بوتانو عبادت له دنیا لاړو، یا لاړو، د بوتانو عبادت له دنیا لاړو، چې تراغلی جهالت له دنیا لاړو، د بوتانو عبادت له دنیا لاړو. قدرمنو اورېدونکو بیا هم زموږ سلامونه او نیکې هیلې ومنئ. فضیل بن عیاض رحمه الله فرمایي چې زه خپل شاګرد ته د زنکدن په حالت کې ورغلم. امام شمس الدین ذهبي دا واقعه په خپل کتاب الکبایر کې ذکر کړې ده. هغه وایي چې زه خپل شاګرد ته د زنکدن په حالت کې ورغلم. هغه ته مې د شهادت کلمې تلقین مې ورکوه، خو ژبه په کلمې باندې نه روانېدله. دوهم ځل مې بیا کلمه ورته ویله. آخر شاګرد راته ویل چې کلمه نشم ویلی، نعوذ بالله، زه د شهادت کلمې نه بیزاره یم. لنډه دا چې همداسې بې کلمې لاړه، د دنیا نه مړ شو، بې ایمانه لاړ. فضیل بن عیاض رحمه الله هغه فرمایي چې زه همداسې د ژړا په حالت کې ورڅخه ووتلم. د څه وخت وروسته مې په خوب کې ولیدو چې ملائکې ورته کش کوي. نو ما ته یې پوښتنه وکړه چې تا کلمه ولې نه ویله؟ ده ویل استاذه یو وخت زه ناروغه وم، ډاکټر ته ولاړم، هغه راته ویل ته هر کال یوه پیاله شراب څکه، ناروغي به دې ښه شي. ته هر کال یو پیاله شراب څکه، ستا ناروغي به ښه شي. او که ویې مسکې ناروغي به دې لا هم زیاته شي. نو ما هر کال د خپلې درملنې له وجې شراب څکل. دا د هغه چا حال دی چې شراب یې د درملنې لپاره څکلي ول. د هغه چا حال به څه وي چې له نشې لپاره او د مستۍ لپاره هغوی په دنیا کې شراب څکي. د الله حضور ته به دوی هم ورځي. او شرابي چې کله مړ کیږي، د زنقدن په وخت کې چې دې توبه نه وي ویستلې، د دې به د شهادت کلمه نه نصیب کیږي، د دنیا نه به بې ایمانه ځي. شرابي چې په دنیا کې د شرابو نه توبه ونه باسي، مدمن الخمر وي، تل لپاره شراب څکي، چې کله مړ کیږي د دې به شهادت کلمه نه نصیب کیږي، د دنیا نه به بې ایمانه ځي او ځای به جهنم وي. لکه چې تاسو د حضرت فضیل بن عیاض رحمه الله واقعه هم واورېدله. لکه څنګه چې شراب حرام دي، همدارنګه چرس هم حرام دي. چرس د بنګو څخه جوړیږي او علما فرمایي چې د شرابو په ډول دا هم حرام دي. او ځینې علما دا وایي هغه څوک چې شراب څکي او هغه څوک چې چرس څکي دواړو ته به یو ډول سزا ورکول کیږي. او علما وایي چې چرس د شرابو څخه ډیر زیات تاواني دي، ځکه چې د چرسو د وجې نه دماغ هم خرابیږي او طبیعت بېننګه کوي، تر دې چې سړی غلا، جنګ او وژنې ته لاس اچوي. که هغه شراب وي که هغه چرس وي، دا دواړه سړی د الله رب العزت د یادولو او د مونځو عبادت څخه بې پروا کوي. نو هر حق چې تا د الله د یاد نه، د الله د عبادت نه بې پروا کړي، هغه حرام دي. نو چرس هم حرام دي. او علما وایي چې د شرابي په ډول الله رب العزت به چرسي ته هم عذاب ورکوي. او ځینې عالمان د چرسو د سزا په هکله کې چوپ پاتې شوي دي. هغوی وایي هغه څوک چې چرس کی هغه ته به د شرابي څخه لږ سزا ورکول کیږي، ځکه چرس په دماغو کې بدلون راولي، خو داسې مستی نه راولي لکه شراب چې راولي. خو په هره طریقه سره شراب هم حرام دي، چرس هم حرام دي. مسلمان دې لپاره نه دی پیدا شوی چې هغه په دنیا کې یا شراب وڅکي یا چرس وهي یا سګرټ یا نور بدو بلا، بلکې دې لپاره پیدا شوی چې هغه الله یاد کړي، د خپل ټول ژوند د الله رب العزت د اوامرو د احکامو مطابق تیر کړي، دا نه چې هغه په نشو کې اخته وي. الله رب العزت دې په موږ باندې رحم وکړي. او بل دا چې هغه څوک په دنیا کې په نشهیي توکو باندې اخته وي، که هغه تریاک وي، چرس وي
یا شراب وي په قبر کې به د هغه مخ د قبلې نه ګرځي.